السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دې هیله چې ټول مینوال به راته ښه وی جوړ وی ژوند او زندگی به مو په خیر او خوشحالۍ سره تیریږي. نو ملګرو، بیا هم راغلی یم یو ویډیو تاسو پر وړاندې در جوړوم. او ویډیو دا ډول ده چې ستاسو د هوښیارۍ په پاره جوړوم، ځکه چې تاسو لږ ورته هوښیار کم. ځینې اشخاص پیدا شوي دي چې هغه تاسو د کوي ستاسو څخه ګټه اخلي، ستاسو له وخت ضایع کولو او همداشان د کار څخه دوی خپله ګټه اخلي، چې هغه څه ډول ده. او ځینې ملګري دي زما د همدغه یوټیوب چینل په اکثره ویډیوګانو لینکونو کې یا ویډیو چې ما اچولی وي هغې په کمنټ کې، لکه مطلب دغه ویډیو زه درته ښایم، همدغې ویډیو په کمنټ کې هم مونږ ته سلامونه لینکونه اچولی دي چې مطلب زه درته ښایم. ګوره یو که چیرته تاسو مفته اپلیکیشن جوړوئ، مونږ سره برخه واخلئ، همداسې زمونږ ګروپ سره یو ځای شئ چې مونږ درته موب اډ موب کې اپلیکیشن جوړ کړو. نو اوس دلته دوه خبرې دي. یو خدای وایي چې موږک د الله رضا لپاره یا پیشو د الله رضا لپاره موږک نه نیسي، ځکه چې دوی خپله ګیډه پرې مړوي. نو دلته چې هر څه دي خپلې ګټې لپاره خلق کوي، نو علاقه څوک د چا له غمه مړه شي دې ته باید فکر وي. لکه مطلب زه اوس تاسو ته یو اپلیکیشن ښایم، مطلب دغه چې ما چاته جوړ کړی دی. ښه، نو جان مثال اپلیکیشن درته ښایم. ګورئ دلته زه چې کله کلیک وکم، دلته ماته امپریژنې یا آرز اعلانات راځي. ستاسو پوهې په خاطر زه هر څه درته ښایم، دغه غه خلاصي زه اوس درته ښایم چې دغه ځینې ملګري وایي چې راشئ مونږ وړیا اپلیکیشن درته جوړوو د اډموب لپاره. نو هغه یې ولې درته جوړوي، هغې ګټه څه ده پکې؟ نو هغې ګټه زه اوس درته ښایم چې هغې ګټه څه ده پکې. نو ګورئ دغه خلاص شو. اوس ګورئ دلته زیات اعلانات راغلل چې دا ټول زما د ملګري یا زما د انډیوال دي. ګورئ دلته اعلانات راځي بیخي، یعنی بی تقریبا 14 دي که 15 امپریژنې ما ورکړي دي هغه اډموب بینر آیډ یعنی. نو دلته دا خبره ده چې که چیرته تاسو ته ملګری مفت اډموب اکاونټ جوړ کړ، نو هغه څه کوي؟ هغه دا کوي چې دلته راځي د اکثره اعلانات چې راځي دلته د خپل اډموب بینر آیډي لګوي، د خپل اډمو بینر آی ډي لګوي، یوازې یو یا دوه ستاسو بینر پکې لګوي. نو که چیرته په خپل ور برابر شوې، نو پیسې درته جمع شوې. او که چیرته په خپل ور برابر نه شوې او کلیک دې پرې وکړ، دغه اعلان دې وکتلو، نو هغه ګټه چې دا هغې نفر ته ځي چې چا تا ته د اډموب اپلیکیشن جوړ کړی دی، دغه انټرنیشنل کومه آی ډي چې دا یا کوم اعلان چې دی دا خو بیخي نه درته لګوي. تاسو بیا وګورئ اډموب ته داخل شئ که هر چاته جوړ کړی وي مفته، نو ورشئ خپل اډموب اکاونټ وګورئ، هلته داخل شئ، اډیونر ته لاړ شئ، د خپل اپلیکیشن هلته وګورئ چې انټرنیشنل باندې تر اوسه پورې تاسو ته څومره پیسې راغلي دي. هغه به صفر وي، ځکه به صفر وي چې هلته دوی خپل آی ډي لګوي. کله چې تاسو په هغې باندې کلیک وکړ، نو هغې پیسې تا هغې نفر ته جمع کیږي چې تاسو ته اپلیکیشن جوړ کړی دی. او دغه کومې بینر آیډیانې چې دي، مطلب که چیرته دغه بینر 14 یا 15 یا 10 آی ډي پکې لګولي وي، نو په دغه کې 4 یا 3 ستاسو آی ډي وي، نور ټول د هغې نفر وي. ځکه چې تاسو کلیک کوئ، نو ډېر ملګري وایي چې ما ته په کلیک مو وکړ پیسې رانغلې، دا ولې نه راغلې؟ نو هغې علت دغه دی چې هلته دوی خپل آی ډي پکې لګولي، چې کله تاسو کلیک پرې وکړئ او پیسې هغې نفر ته ولاړ شي. نو دلته وایي چې یو متل دی چې قیمت بې حکمته نه وي او ارزان بې علته نه وي. نو دلته خبره دغه ډول ده. ډیری ملګري واټساپ کې ګروپان جوړ کړي دي، همداشان یوټیوب کې چینل لري، فیسبوک کې همداسې پوسټونه کوي چې مونږ اپلیکیشن وړیا درته جوړو. نو هغې وړیا داسې دي چې لکه د توپ ډز، ځکه چې تقریبا چې یو اپلیکیشن کې هلته دوی زیاتې خپلې بینر آیډیانې ولګوي، نو که چیرته دلته یو اډموب اپلیکیشن څوک په پیسو درته جوړوي، هغې پیسې دوی په یوه ورځ کې په خپلو اعلاناتو باندې پوره کوي، ځکه هلته ته
کلیک کوي مطلب ما ته پیسې راشي، نو کله دې چې یو کلیک وکړ هلته تا ته پیسې جمع شوي نه وي، ته مجبور چې بل کلیک هم وکړې. بل کلیک دې وکړ، تا وخت هم ضایع شو او همداشان نیټ دې مصرف شو او ګټه دې ونه کړه، ګټه هغې بل نه پرته لاړه. نو ستاسو یوازې د پوهې په خاطر مې دا ویډیو درته جوړه کړه، کوم بل مطلب یا بله خبره نشته پکې. نو باید تاسو ورته متوجه شئ، هلته چې تاسو کله کلیک وکړ تاسو خپل بینر آی ډی چیک کړئ، چاهې تاسو ته پیسې پرې راغلي یا نه، او همداشان د انټرنیشنل آی ډی هم چیک کړئ چې تاسو ته پیسې پرې راغلي او که نه. که چیرته تاسو ته پیسې پرې راغلي نه وي، نو پوه شئ چې دغه خپل آی ډی او بینر او انټرنیشنل یې پکې لګولي دي، نو په ګټه پسې ګټه وي هغې نفر. نو تاسو هوښیار اوسئ او داسې نفرو باندې چې تاسو ورسره نږدې نه پېژندګلي یا اعتباري کس نه وي، په هغې باندې د اډموب اپلیکیشن هېڅکله مه جوړوئ. که چېرته مو پرې جوړ کړو نو دغې ستونزې سره به مخامخ شوي. او ځینې نور داسې دي چې دغه اپلیکیشن جوړ کړي، هلته یوې خبرې ته پکې فکر ونه کړي، یوه کوچنۍ خبره پکې موجوده ده نو هغې ته پکې فکر ونه کړي، نو تقریبا ډېر زر هغه اکاونټ چې دی سسپینډ یا بلاک شي. نو که فکر مو وي ستاسو اکاونټ چې کله بلاک هم شي، تاسو اپلیکیشن ته چې لاړ شئ هلته به ځینې اعلانات درته پرې راځي، نو هغه کس به درته وایي چې اسم دلته سسپینډ دی، تاسو کلیک کوئ هلته پیسې درته جمع کیږي. نو ځکه هلته اعلانات راځي چې هغې خپل اکاونټ پکې اټ کړی دی، ستا د اکاونټ له غمه مړ نه دی. نو دغه ستاسو پوهې په خاطر مې دا خبره وکړه. نو هیله ده چې په هغه ملګرو بده ونه لګیږي چې کوم ملګری د ځان ګټې لپاره کار کوي. نو دلته یو خبره بله ده، په وایي نیت صفا منزل آسان. دا خو زه په قسم سره درته وایم چې نیت څوک صفا نه کړي که هیڅ ګټه وکړي. دغه ملګری چې دا ډول کار کوي په والله که یوه روپۍ هم په ګټه ورشي، ځکه هو چیرته داسې کار کوي نو هغې نفر ته ووایي چې زه داسې کار درسره کومه، دومره ایډۍ زه په خپلې پاکې چوم او دومره ستا پاکې اچوم. نو بیا هم سمه ده، ځکه چې خبره صفا شوه. او که چیرته دا ډول غلا وي نو په غلا کې یوه علاقه شل کوي. ښه، نو نور مو په الله سپارم، او راتلونکي ویډیو که نن وشوه یا سبا وشوه اپلوډ کوم، هغې کې د اډموب د اکاونټ د سنسپلیټ کېدو او همداشان د ډسیبل کېدو له عامل درته ښیم چې دا ولې داسې بلاک شي، ولې درنه بند شي، تاسو باید څه وکړئ چې دغه درنه بلاک یا بند نه شي. نو تر بیا ښې چارې، ښې شېبې، ښه وختونه، ښې ګټې او ښې روپۍ. او هیله ده چې څوک خفه شوي نه یاستئ. تر بیا د الله په امان، ښه وختونه او ښې شېبې.